په هر ځای کې ودرېدل خبرو کول مو تاسو نه یقین ولرو نن څه د خپل علما کسمېدو منځ کې خبرې کول زه هم ځان دپاره یو فخر محسوسوم خو تاسو ټولو خلکو ته دا یو که اطمینان موندل کوشش مو وي د ښه ژوند لټونې کوشش مې وي د خپل اولاد دپاره د رهنمایي یا د خپل اولاد نه د عزت تمه لرو یو دا کوشش کوو چې زه هم خوشحالي وموندم زه د اولاد نه هم خوند واخلم زه د ژوند نه هم خوند واخلم نو تاسو یقین ولرو چې هغه خوند هغه رنګ صرف د علمای کرام په جامو کې دی صرف د علمای کرام په پډګو کې دی صرف د علمای کرام په څنګ کې په مرګلیتۍ کې دی صرف د علمای کرام پسې ورسته په تا کې دی وایي مو انشاءالله دا اراده دی دا مې یقین دی دا مې ایمان دی چې همیشه دپاره به د علماو د خدمت د دو سعادت خستنې کوشش وکړو بیا هم دلته چې څومره هم راغلي میلمانه دي د تاسو راتګ سره یې مو کلی بختور دی دا د علماو وجه دی چې نن د مو جوماتونه د مدرسو شکل خلي مخکې د مو علاقې کې به یوه مدرسه وه نن ماشاءالله د علمای کرامو د وجې نه د مو مفتیانو کرامو د وجې نه د جمعیت علمای اسلام د منشور یا د دوی چې کوم اکابرین دي د هغو د سوچ د فکر د وجې نه نن د مو هر یو جومات د مدرسې شکل خلي او دا زموږ دپاره لویه د سعادت لویه د فخر خبره دی د خپل کلي طرفه د خپل د علاقې د مشرانو طرفه دا څه راغلي څومره هم د مو درانه خلک دي مفتي صاحب دی د دغو ټولو ډېره ډېره شکریا د کوو خدای دې وکړي چې د مو هر جومات کې هر کولی همدا رقم پروګرامونه کیږي ډېره مننه خوشحاله باد بریالي اوسو ډېره مننه